الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد دل مرتل ويزون ديرو قدر منو خقو منوال والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دي شريعة أحكام خبرونا شروسوا پدې خبرونه کې تاسو کولای شئ له موږ سره اړیکې ونیسئ، خپلې دیني اسلامي فقهي پوښتنې له موږ سره شریکې کړئ. موږ به کوشش کوو چې د شریعت په رڼا کې تاسو ته ستاسو د پوښتنو ځوابونه ووایو. زموږ د اړیکې شمیره ده 0 اوس 99 25 22. کولای شئ له موږ سره اړیکې ونیسئ، خپلې دیني پوښتنې له موږ سره شریکې کړئ. او په پیل کې بیا هم مننه کوو له افغان ټیلیګرام څخه چې زموږ خپرونه تمویل کړې ده. یو اړیکه راخلو، ګورو چې له موږ سره څوک دی، څه پوښتنه لري. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام مولوی صاحب، جوړ ژوندی اوسې ورور جانه، مهرباني وکړئ خپل پوښتنه مو کوي. مولوی صاحب، چې یو ځای کې مې په ونې اخیستې دي، د مڼو دي، د زردالو دي، پکې او بل د توت ونې دي پکې او دوه دانې. مولوی صاحب نه لږ مشوره واخلم چې دغه توت ونه د دې لپاره ارکوي چې یعنې غواړي چې دغلته نورې د ونې کېدي یا نورې د میوو ونې کېدي یا څنګه؟ نه نه، داسې باغ مې اخیستی ده د سوځولو لپاره. د توت ونې مې پکې یو دوه دانې مولوی صاحب نه سیده دی توت ونه که چیرته دی په خاطر باندې ته ارکی چې دغلته بلونه کدی یا دغلته آبادی کوي، نو مشکل نه لري. بیا او که چیرته نور تفصیل درته وایم، ان شاء الله منتظر اوسئ. سیده ورور، بل زمون سره ورور پښتنه یو خورور پښتنه وکړه چې دی توت ونه دی، یو باغ مې خښته دی، او دا ارکم کنه دی خاصو لپاره یا د خرڅولو لپاره؟ نو دته به هم ځواب ورکوو. و سره یو بل ورور پښتنه کړې ده چې مولوی صاحب محترم، زه ډاکټر یم او زم هندوستان ته، هندوستان نه چې دی دوا راواردوم، نو هلته د هندوانو سره زموږ ناسته پاسته وي، له هندوانو سره ډوډۍ خوړل یا خوراک کول دا څنګه دي په اسلام کې، شریعت کې جایز دی او که جایز نه دي؟ ورسره یو بل خور اړیکه نیولې، له موږ سره هغې پوښتنه کړې وه چې خوب کې ډارېږم، شپه کې هم ډارېږم، او د شپې په تیاره کې بیخي ډارېږم. نو د ډار لپاره که کوم دعا یا څه تاسو توصیه لرئ؟ دغه پوښتنې دي شروع کول. همدې پوښتنو نه ګورو چې د شریعت په رڼا کې څه ځواب لرو. لومړۍ پوښتنه به د دې ورور راواخلم چې د ویلې چې د توت ونې لبی خواهل، یو اړی کم لرو، اړی کرا اخلو لمو سر سوک دی. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام و رحمت الله و برکاته. مهربانی وکی خور اخبال پختنه مو کئی. مولای ساز پختنه لرم. مهربانی آورم ستاس پختنه. اول پختنه دا سب چی خبه نسیمه مرزه که پمپر واچو یا غبی استخکت و غرده دا بگنان داری. سیده، بله پوښتنه. بله پوښتنه دا د مولوی صاحب چې ښځې مې خو دوامدار زنانې دوامداره سپینه مرضي وي، دا جایزه کنده جایزه ارمیز پکېږي که نه پکېږي؟ ښه، دوامداره سپینه اوبه ترې نه ځي؟ هو، دا دوامداره وي، ارمیز پکېږي که نه پکېږي؟ ښه، لمونځ کېږي که نه کېږي؟ سیده، دواړه مهمې پوښتنې دي. انشاءالله د خویندو لپاره تفصیل یې درته وایم، منتظر اوسېږئ. نو بله پوښتنه له موږ سره له هندوانو سره خوراک کول، او بله پوښتنه له موږ سره وه چې خوب کې ډارېږم، او بله پوښتنه له موږ سره خور شریکه کړله چې میاشتنۍ مریضۍ کې، نور تفصیل به ورسره بیا غلطه ووایم،
بله پوښتنه له موږ سره خور شریکه کړله د خویندو مرستیا پر مهال دغه پوښتنو ته دوستانو ځوابونه ورکو. زمونږ د خپرونې وخت البته کم اوسیږي او پوښتنې موږ سره ډېرې مهمې او ډېرې اړینې پوښتنې راځي، نو کوشش کوو چې زر زر ځوابونه ووایو. دوستانو تاسو هم کولی شئ له موږ سره خپلې پوښتنې شریکې کړئ، خپلې دیني پوښتنې 0 او 99 25 20. لومړی پوښتنې ځواب چې کوم ورور پوښتنه کړې وه چې د توت ونې دي، اوس دغه باغ غونتې ما اخیستی دی، په دې کې دغه ونې زه له بېخه وهلی شم که نه؟ یو اړیکه راخلو بیا راځو د دې پوښتنې ته. السلام علیکم ورحمۃ الله. وعلیکم السلام مولوی صاحب، ښه بخیر یې؟ ژوندی اوسئ وروره، مهرباني وکړه. زما یوه پوښتنه ده، ما سره په سعودي کې ګراج کې یو سیک ده راسره شریک ده. ښه، او د دې شراکت ما ته څه رقم ته ده؟ د څه شي شراکت لري؟ د مستریتوب شراکت لرو. ښه، نو سمه ده، سمه ده، انشاءالله بالکل درته وایم. له هندوانو سره کاروبار کولی شئ، شراکت کولی شئ، دا مشکل نه لري. البته تناغه بعضې مسایل دي، انشاءالله تفصیل سره بیا زه تاسو ته وایم چې کوم مسایلو کې احتیاط کول پکار دي. نور له هندوانو غیر مسلمو سره کاروبار کول، تجارت کول مشکل نه لري. لومړۍ پوښتنه له موږ سره ورور کړې وه چې د توت ونې دي، دا اوه هم که نه باغ یې اخیستی دی، هغه ونې چې هغه میوهداره اوسیږي، نو د دې په خاطر باندې د هغې وهل چې د هغې په جای باندې بله ونه کېدي نو بالکل مشکل نه لري، یا هغه ونې وهي د دې لپاره چې ته تعمیر ورباندې جوړی، کور جوړی، دا هم مشکل نه لري. نو کوشش وکړي هغه ونې چې سایهداره وي او میوهداره وي، دغه ونې بدون د ضرورت وهل نه دي پکار. او که چېرته د کور د خاشاکو په خاطر باندې هم د توت ونه وهي، نو هغه له بېخ نه مه وهي، له سر نه یې وهي. او که چېرته بیا له بېخه یې وهي، نو په ځای باندې باید یو بله ونه کښېنې، ځکه چې دغسې ونې چې دی سایهداره دا ټول ذکر کوي، نو اس بېسه ونه وهل، چټي ونه پرې کول، دا نه دي پکار. د خاشاکو په خاطر باندې کولی شي، خو د هغې په ځای باندې کوشش وکړي چې بله ونه کېدي. دوستانو متاسفانه زموږ د یو دمې ته ځو، دمې نه بېرته راګرځو، زموږ سره ستاسو پوښتنې پاتې دي، انشاءالله بیا د هغې پوښتنو ځوابونه درکوو. یو لنډه دمه دوستانو خپرونې ته ښه راغلاست درته وایو. ورور پوښتنه کړې وه چې له هندوانو سره خوراک کول څنګه دي. وایي ډاکټر یم، ازم کاروبار ته هند ته، هندوستان کې له هندوانو سره کله کله ناست یو، نو خوراک کوو. ګوري هندوانو سره که چېرته په خوراک کې داسې شیان خوري چې هغه لوبیا دي، دال دي، یا چې دی مستې دي، یا چې دی شمړې دي، داسې شیان وي، دا مشکل نه لري. البته هغه شی چې هغه ذبحه کېږي په دې کې باید احتیاط وکړي، ځکه چې خوراک د هغې د غوښې چې دي، نو په غوښو کې بیا هلته که چېرته د مسلمانانو رستورانت وي او مسلمانانو ذبحه کړې وي، نو بیا ورسره کولی شي خپله بې ذاتي له هندوانو سره ناسته کول یا خوراک کول، دا مشکل نه ده. غیر مسلمو سره روابط ساتل، کاروبار کول، تجارت کول، دا په اسلام کې جایز دي، دې کې هیڅ مشکل نشته ده. البته صرف دومره احتیاط کوي چې هغه چې کوم خوراک چې کوم تاسو کوئ، هغه خوراک احتیاط وکړي چې کوم خوراک تاسو کوئ، نو هغه باید حلال اوسیږي، حرامو نه ځان وساتئ. په کې هغه شیان چې هغې کې احتیاط کول پکار دي، په هغو شیانو کې احتیاط وکړي چې داسې یو شی ونه خورئ چې هغه ستاسو لپاره جایز نه اوسیږي. نور چې دی له هندوانو سره تجارت کول، کاروبار کول، له هغې سره ناسته پاسته، په خوراک کې ډوډۍ خوړل، دا هیڅ مشکل نه لري، په دې کې څه دغه نشته. د غیر مسلمو سره روابط په اسلام کې جایز دي. بله پوښتنه له موږ سره د خور کړې وه چې خوب کې ډارېږم او ماښام کې ډارېږم، د شپې یوازې اوسېږم، ډارېږم،
نو د ډار لپاره دا سده چې اول خو خپل خپل ځان نه دغه د ډار دغه احساس باید انسان لري کی چې خپل ځان ته خپل د جرأت احساس ورنکې نو ډار لته نه څوک لري کولای شي. رازو دا چې په خوب کې د ډارېدلو لپاره چې کوم په احادیثو کې کومې دعاګانې راغلي قرآن عظیم الشان کې راغلي دي نو د هغې تلاوت کوه. په اسلامي شرعي طریقې سره ویده کېدل د ویده کېدلو نه مخکې معوذتین قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس د دې تلاوت کول آیت الکرسی ویل نبی علیه الصلاة والسلام به چې کله ویده کېده حدیث شریف کې راځي چې نبی علیه الصلاة والسلام به خپل ځان باندې قل هو دغه چې کوم سورتونو په سر کې قل راځي دا به یې په ځان باندې شف کړل دم به یې کړه او بیا به ویده کېده. نو که چېرته ته آیت الکرسی ووایې معوذتین ووایې او ورسره چې دی په هغه د خوب دعا ووایې اللهم باسمك اموت واحیا او بیا ویده شي او غلط فکرونه خپله خپل ځان ته رانولي انشاءالله بیا به ډار ونه وینې. همدارنګه که په خوب کې په کور کې هم کله کله ډارېږي نو دغه آیتونه په خپل ځان باندې وایه آیت الکرسی وایه. حدیث کې راځي چا چې آیت الکرسی ویلې ماښام تر سهاره پورې الله د هغه نه حفاظت کوي نو انشاءالله دغه ډار به دې ختم شي. بله پوښتنه له موږ سره زمونږ خور کړې وه هغې ویلې چې میاشتنۍ مریضۍ نه وروستو چې کوم هغه د ناپاک شیان دي هغه که چېرته موږ هیڅ ته اچو یو ځای کې نو د دې خو څه مشکل نشته ده. ګوري دغه چې کوم اسباب وسایل دي د خپل ځان د ساتنې لپاره دا په اسلام کې جایز دي او هغه شیان هم چې دی داسې خلاص اچول نه دي په کار چې هغې سره یو خو خپله خلکو ته چې کوم د ښځینو لپاره کوم شیان هغې استفاده کوي دا داسې خلاص اچول نه دي په کار. حتی که ولو که د هغې کالي او لباس هم اوسیږي ولو که د هغې ویښتان دي دا چې کوم اضافګي وي ولو که نور شیان دي د دې حیا په کار د هغې کې د هغې حفاظت په صحیح طریقې سره کول په کار دي او په صحیح طریقې سره په پټې طریقې سره د هغې انتقالول په کار دي داسې په کوڅو کې چول دا نه دي کول په کار ځکه د ښځو په اسبابو په شیانو کې حیا ډېره ضروري ده چې هغې نه کار واخیستلی شي. نو دا بعضې خویندې چې د خپل د ضروریاتو کوم شیان استفاده کړي او بیا هغه ایسته لارو په کوڅو کې پراته وي دا نه دي کول په کار. داسې شیانو کې حیا په نظر کې نیول په کار دي ادب په نظر کې نیول په کار دي او په دې کې لږ احتیاط کول په کار دي. بله پوښتنه له موږ سره خور کړې وه هغې ویلې چې که چېرته یوې خور ته دغه ټوله میاشت مسلسل د هغې سپینې اوبه راځي د مریستیا په خاطر باندې هغه کومه اصله مریستیا نشته لیکن سپینې اوبه راځي نو دا به څه کوي. ګورې خورې هغه چې کوم ستاسو عادت ورځې دي په هغه عادت ورځو کې که چېرته تاسو ته د ماهوارۍ د هغه چې کوم د ماهوارۍ ورځې دي په هغه ورځو کې که چېرته راځي خو هغې ورځو کې خو هسې هم لمونځ کول نشته ده په تاسو باندې که روژې ورځې وي روژه نشته ده. که چېرته د ماهوارۍ ورځو نه وروستو تاسو ته کوم هغه هر قسمه دغه راځي نو دا به بیا فقط استحاضه شمېرلی کېږي یعنې هغې سره به ته لمونځ هم کوي هغې سره که ته روژه وي روژه به هم نیسي ټوله عبادات حتی تلاوت هم کولی شي او د خپل ځان تداوي کول په کار دي او یو ښې متخصصې ډاکټرې ته ورتلل په کار دي د خپل ځان پوښتنه کول په کار دي ځکه چې کومې هغه د ایامې محواري دي عادت ورځې دي همغه ورځې ستاسو عادت شمېرلی کېږي که هغه پنځه وي که شپږ ورځې وي د هغې نه ما ورا که تاسو ته کوم اوبه راځي یا که وینه راځي که بل شی راځي نو ته به لمونځ هم کوې پوره هر شی به کوې. اړیکه راخلو له موږ سره څوک دي؟ السلام علیکم ورحمة الله. وعلیکم السلام. مهربانی وکړئ خور. سمه ده د اولاد لپاره درته خصوصي دعا درته وایم انشاءالله خپل ځان سره سفت کړه ځان سره ونیسه بیا په هغې باندې عمل شروع کړه الله به ضرور درته انشاءالله اولاد درکړي منتظر اوسېږه. بله پوښتنه له موږ سره نو د دغې خور په ځواب کې وایمه چې د ماهوارۍ چې کوم عادت هغه ورځې دي د هغې نه ماورا که تاسو ته کومې خور ته کوم مریضي راځي که هغه په هر شکل سره وي نو هغه په مریضۍ کې نه حسابېږي هغې ته ډاکټر نه علاج کول په کار دي او په دغو ورځو کې به دا خپل لمونځ کوي خپل اودس به کوي. البته د لمونځ په حالت کې هم که دې ته دا مریضي راځي لمونځ به کوي یو لمونځ ته بل لمونځ ته اودس کول او خپل ځان پاکول او بیا هغه اوبه یا هغه ماهواري هغه چې کوم وینه ده یا بل شی دي هغه که د لمونځ په حالت کې هم راځي لمونځ به کوي
په دې سره ستاسو لمونځ نه ماتیږي، خو یو مست او بل مست اودس کول او ځان پاکول دا ورته ضروری دي. پاکول نه مطلب غسل نه دی، غسل به نه کوي، یعنی خپل هغه چې کوم په بدن باندې کوم اثرات دي دغه وي هغه به پاکوي. نور چې دی غسل ضرورت نشته، تنه یو مست او بل مست اودس کول دي. بل پوښتنه له موږ سره زمونږ ورور وکړله، هغه ویلې چې هندوانو سره کاروبار کې شراکت کول دی. وایي چې زه په سعودي کې یم او هلته ګیراج کې ما سره په دغه کې چې دی هندوان دي په مستریتوب کې را سره شریک دي، نو هغوی سره زه کاروبار کوم، بلکل نر غوندې کاروبار کولی شي. غیر مسلمو سره کاروبار کول، په کاروبار کې شراکت کول چې هغه یو حلال کار واوسیږي، دغې خبرې ته م پام واوسیږي چې هغه کار کاروبار ستاسو حلال واوسیږي. او البته مستریتوب او دا شیان خو کاروبار حلال دی، د ګاډو کاروبار دا حلال کاروبار دی. نو په هغې کې هغه درسره داسې یو عمل ونه کړي په شراکت کې چې هغه کې سود واوسیږي، یا په دې شراکت کې چې دی هغه د قمار پیسې پکې را دننه کړي، نه کړي بل داسې یو شی را دننه نه کړي چې هغه ناروا واوسیږي. خود بې ذاتي شراکت د هندو سره او د مسلمان سره دا پروا نه کوي، تجارت دا د ثابت دی. صحابه کرامو چې دی کاروبار له غیر مسلمو سره هم کړی، له مسلمانانو سره هم کړی، په دې کې څه مشکل نشته. دا او دا بالکل ستاسو لپاره جواز لري، په دې کې شرعي لحاظ نه مسله نشته. ده دوستانو زمونږ دی بیا هم د دمې وخت سوی دی، دمې ته ځو، بیرته له دمې راګرځو، تاسو سره نورې پوښتنې هم دی، هغه پوښتنې در سره شریکوو. دوستانو خبرونې ته ښه راغلاست درته وایو. بیا هم مننه کوو له افغان ټیلیکام څخه چې زمونږ خبرونې تمویل کړې ده. زمونږ خور اړیکه نیولې وه، دی ویلې چې اولاد نه لرم، ډېره موده وشوله او بې اولاده یم. د هغې لپاره ګورئ، د اولاد په خاطر باندې ډاکټر ته هم لاړ شي، علاج هم وکوي، ورسره درته دعاګانې ښیم. ډېرې مجربې قرآني دعاګانې دي، هغه دعاګانې چې انبیاء کرامو له خپل پروردګار نه غوښتي دي، الله ورته اولاد ورکړی. نو تاسو ته به هم انشاءالله الله درکړي. اول دا دعا ولیکئ ځان سره، یا سختی کوي زر زر درته وایم: ربي هب لي من لدنک ذریه طیبه انک سمیع الدعاء. دریمه سپاره سوره آل عمران 13 نمبر آیت. بل آیت ته: ربي هب لي من لدنک وليا. شپاړسمه سپاره سوره مریم 15 نمبر آیت: ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين. سوره فرقان 42 نمبر آیت: سحر او ماخام یا البارئ المصور. یویش کرته دا هم وایي. ایو ای بل مبارک ته: رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. دغه آیاتونه ماسوتن چې ویده کیږي په جنماز کې نه درکته منځو کا الله ته دعا وکاو. دغه آیاتونه چې دی یولس یولس کرته بار بار وایا، او بیا الله نه دعا وکا، الله به ضرور اولاد درکی ان شاء الله. بل دې مونږه خور اړیکه نیولې وا، هغه ویلې چې یو اول یو ورور اړیکه نیولې وه، دغه پوښتنه دا وه چې نسوارو سره اودس ماتیږي که نه. نو نسوارو سره اودس نه ماتیږي وروره، ځکه نسوار البته ښه شی نه دی، خلاف اولا او بهترین شی نه دی. خوله کې چې واچې خوله ګنده کیږي، خولې نه بویزي، ورسره غاښونه خرابیږي، پیسې دې چټې مصرفیږي، خوندور شی نه دی. د هغې په جای باندې که چېرته ته مټایان وخورې نو ښه به وي درته، د هغې په جای که بسکټ وخورې ښه به وي. نو خو اودس ورسره نه ماتیږي، ځکه چې نسوار او سیګرټ دا داسې نشه نه ده چې انسان بې خوده کړي، نو اودس نه ماتیږي ورسره. بله پوښتنه له موږ سره خور کړې وه چې د مخ د ویښتانو لپاره دعا راته ووایې. ما مخکې یو دعا ښودلې وه چې د مخ د ویښتانو لپاره، داغونو لپاره، د مخ د لکو لپاره، د مخ د زخمونو لپاره یو آیه مبارکه ده: مسلمة اللاشیت فیها. په سوره بقره کې راځي: مسلمة اللاشیت فیها. دغه آیت چې دی یو سلویح کرت په یو کاشوغه مستو باندې ووایا ماسخوتن، او په خپل مخ باندې ولګوه، سهار ته بیا خپل مخ پریمینځه، څلوېښت ورځې دا کار وکړه، انشاءالله خدای پاک به دې مشکل حل کړي. بله پوښتنه هم له موږ سره یو خو مور کړې وه، یو خور اړیکه نیولې وه. هغې ویلې چې د مور او د پلار د خدمت په خاطر مې واده نه دی کړی، نو آیا دغه واده نه کول د ما لپاره څنګه دي؟
ګوري د واده کول دا چې دی بعضی وخت کې فرض وي، بعضی وخت کې واجب وي، بعضی وخت کې سنت وي، بعضی وخت کې چې دی مستحب وي، بعضی وخت کې حتی مکروه هم رسیږي. که چیرته یوه ښځه په دې باندې معتمده اوسیږي چې ما دا واده نه کول، خدای نه خواسته له مانه کوم ګناه ته نه ځمه په دې سره، او زه خپل حیا عفت ناموس دا ساتلی شم، نو په داسې صورت کې د دې لپاره واده کول اولادی کوي نه کې غاړه نه بندیږي، خو هغه هم یو لوی مسله په دې کې دا پرته ده چې د مور او د پلار خدمت کوي، او د هغې لپاره هیڅ څوک نه اوسیږي. که ستا د مور او د پلار خدمت لپاره یو څوک وي، نو تا ته بیا واده کول پکار دي. دویم، دغه مور او پلار خپل ځان سره وساته، او داسې یو کس سره واده وکړه چې مور او پلار خدمت هم وکړي او هغه سره دې واده هم کړی وي. زما مشوره درته دا ده، واده کول بهتر دي، ځکه د فتنو زماده ده. په دغه وخت کې بې واده ژوند کول ډېر مشکل دی خور لپاره. زمونږ دی خپرونې وخت اختتام ته رسیږي دوستانو، تر بلې خپرونې پورې په الله سپارو. الله مو مل شه.